بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به ان شاء الله موږ د فرست ایئر د بایولوژي نه د چپټر نمبر 3 انزایمز نه بل په نیو ټاپک باندې خبره کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی کریکټریسټکس اف انزایم. ګوره د هر سیز سره خصوصیت وي. زموږ سره انزایم د انزایم هم څه خصوصیت شته ان شاء الله په نننی ټاپک کې به موږ د انزایم خصوصیت وایو. نو دلته وګوره زموږ سره په دې کریکټریسټک اولنۍ خبره ده د کیټالیست. انزایم زموږ سره کیټالیست دی. اوس کیټالیست ما تاسو ته په تېر لیکچر کې ویل چې کیټالیست موږ څه ته وایو. کیټالیست اصل کې موږ وایو عمل انګیز. اوس عمل انګیز موږ څه ته وایو؟ عمل انګیز دی ته چې مطلب یو څیز چې هغه یو عمل تیز کړي. کلیر؟ زموږ جسم دی، زموږ په جسم کې دنیا په زرونو ریاکشن کوي، کیمیکل ریاکشن کوي کنه. لکه بالفرض کړه زموږ سره A دی او B دا ریاکشن دي، دوی ملاویږي او دوی موږ مطلب یو پروډکټ جوړوي. چې کله دا ریاکشن په خپلو کې ملاویږي دوی موږ پروډکټ جوړوي. نو دیو که بغیر د انزایم نه وداوت انزایم نه دا کوم کیمیکل ریاکشن کیږي او دوی زموږ ډیر زیات ټایم اخلي. د ټایم سره ډیره زیاته انرژي هم دا زموږ ضایع کوي. نو دې دپاره که فرض که اوس دا ریاکشن موږ دا شو زموږ سره وداوت انزایم، ټیک ده، بغیر د انزایم نه. اوس که بالفرض که دا ریاکشن دی A پلس B دا زموږ سره دوه ریاکشن دي، ټیک ده، او دا به زموږ سره دا پروډکټ جوړوي. خو دا شو زموږ سره ود انزایم لکه مطلب دا ده انزایم په مدد سره به زموږ سره دا ریاکشن کېږي. خو نو د بر ریاکشن ته تاسو وګورئ دا بغیر د انزایم نه کېږي. فرض که زه تاسو ته کېدای شي دا زموږ نه مطلب 50 49 مطلب یا 60 یا 70 ګنټې واخلي اورس، ټیک ده، دا واخلي. خو که فرض که موږ د انزایم په مدد سره کوو نو دا به زموږ مطلب 50 یا 60 سیکنډ واخلي سیکنډ. نو څومره غټ فرق دی. بهرحال دا د کیټالیست په باره کې خبره شوه چې انزایم زموږ سره کیټالیست دي. دا زموږ لا مطلب کیمیکل ریاکشن تیزوي. کلیر؟ ان شاء الله په دې به بیا خبر کوو چې دوی موږ له دا کیمیکل ریاکشن تیزوي څنګه. په دې به خیر بیا نیکسټ ټاپک کې به ان شاء الله دا وایو. ها د کیټالیست نه علاوه دویم زموږ سره دی پروټین نیچر. زموږ سره چې څومره انزایم دي ټوټل چې څومره انزایم دي دا انزایم زموږ سره څه نه جوړوي؟ دا پروټین نه جوړوي. دا خبره خو تاسو ته مخکې نه معلوم ده. خو یو انزایم پکې زموږ سره دی چې هغه د پروټین نه دی جوړ، بلکې هغه کې د رایبوز شوګر مطلب کاربوهایډریټ استعمال شوی دی. هغه انزایم زموږ سره رایبوزایم. دا رایبوزایم زموږ سره د پروټین نه دی جوړ او باقي چې څومره انزایم دي دا ټوټل زموږ سره څه نه جوړي؟ دا د پروټین نه جوړي. خو اوس تاسو ته دا هم پته ده چې پروټین زموږ سره څه نه جوړي؟ هغه د امینو اسید نه جوړي. امینو اسید بیا زموږ سره یو پولیپپټاید چین جوړوي. اوس پولیپپټاید چین تاسو ته پته ده چې هغه زموږ سره ډېر شی امینو اسید راجمع شي. داسې دا پولیپپټاید چین دی. کلیر؟ زموږ سره پروټین دی. پروټین زموږ سره د یو شیپ دوه قسمه باندې دی. یو فیبرس دی. فیبرس مطلب داسې اوږد تار، او بل زموږ سره ګلوبیولر دی. که نه ګلوبیولر کې مطلب دا تار چې داسې تاو راتاو کوي داسې راغونډېږي، دا ګلوبیولر سټرکچر شو، دا فیبرس سټرکچر شو. زموږ سره چې څومره انزایمز دي انزایم زموږ سره پروټین نه جوړي، او پروټین کې بیا دا د کم شکل پروټین نه جوړي. دا زموږ سره د ګلوبیولر پروټین نه دا جوړي. ګلوبیولر پروټین ما تاسو ته ووایه که نه دا اوږد تار دی او دا تار که فرض که ته داسې راغونډوي نو یو ګول سټرکچر جوړ شي، ګول شیپ پرې جوړ شي. نو په انزایم کې ټول زموږ سره ګلوبیولر پروټین یوز شوي دي. دې نه بعد چې کوم دریم نمبر خصوصیت دی هغه دی لوور د اکټیویشن انرژي. لوور د اکټیویشن انرژي باندې اکثر سټوډنټان کنفیوز دي چې یاره دا لوور اکټیویشن انرژي څه بلا ده. نو انشاءالله په دې به خیر نیکسټ خصوصي سپیشل ټاپک په دې کوو چې په دې تاسو مطلب په تفصیل څه پوه شئ. نن صرف دومره واورئ لکه بالفرض که زموږ سره دا یو کیمیکل ریاکشن روان دی، ټیک ده، او دا کیمیکل ریاکشن مطلب دی چې دا ریاکشن موږ څه جوړوي؟ دا پروډکټ جوړوي. ها نو که ته دا ریاکشن اوس بغیر د انزایم نه کې وداوت انزایم، زه به دا یو لیکم او کراس مطلب بغیر د انزایم نه، نو دا به زموږ سره مطلب ډېره زیاته انرژي غواړي. لکه زه به سپوز کوم کېدای شي دا زموږ سره زه به دا ویم چې لکه فرض که زموږ سره 500 جوړې انرژي به دا وغواړي بغیر د انزایم نه. کیمیکل ریاکشن روان دی او چې مطلب ریاکشن کېږي هغه لپاره خو به خامخا انرژي پکار وي که نه. نو وداوت انزایم بغیر د انزایم نه دا ریاکشن کېږي او دا زموږ سره څومره انرژي یوز کوي؟ 500 جول انرژي یوز کوي. د دې په مقابله کې که فرض که زموږ سره دغه ریاکشن دی A پلس B او دا موږ د پروډکټ جوړوي او دا ود انزایم، د ډبلیو نه مطلب ود او د ای نه انزایم، د انزایم په مدد سره دی. دا به زموږ سره د انرژي څومره یوز کوي؟ مطلب دا به 5 جول ته به راکوشي. نو څومره غټ فرق شو. دې نه علاوه بیا زموږ سره سمال اماونټ مطلب کم مقدار که نه. نو بالفرض که دا زموږ سره فرض که ریاکشن روان دی A د B سره ملاویږي دا موږ له C جوړوي. نو دا زموږ سره ریاکټنټ دی که نه.
زموږ سره مطلب د ریاکشن د مالیکول تقریبا 1 लाख 1,000 10,000 लाख 1 लाख نو دی 1 लाख مالیکول لپاره تقریبا یو انزایم مالیکول پکار دی انزایم یو مالیکول پکار دی دې خبرې مطلب دا شو چې زموږ سره مطلب یو غټ کیمیکل ریاکشن رواني چې مطلب هغه کې زموږ سره د ریاکشن ډیر زیات دي هغه لپاره موږ سره انزایم ډیر کم مقدار کې مطلب پکاري مطلب دا نه چې څومره ریاکشن دي دومره ولا انزایم پکاري ریاکشن زیات کم څوک چې ریاکشن کې کیمیکل ریاکشن کې هغه لپاره به د انزایم کم پکاري کلیر خر دې نه علاوه بیا زموږ سره دی ان چینج مطلب دا دی لکه پرس زموږ سره اوس یو کیمیکل ریاکشن کې لکه پرس کې د زموږ مالیکول له او دا زموږ بل مالیکول له کلیر او دا پرس کې زموږ سره شو دا انزایم نو دی دا مالیکول بس مطلب دی سټرکچر شان جوړ کوم دا زموږ سره مالیکول له دا مالیکول کې پرس کې ماتول وخته دا بدل تراشي او دا ریاکشن موږ مات کی ٹھیک ده چې دا معلومات کې دوه ټوکړي به جوړ کی خو دې دا انزایم مطلب دی چې په خپل یوز نشو هغه چې کوم ریاکټنټ یا کوم مالیکول هغه مات کو دوه کارو کو کنه خو دې په کې مطلب په خپل استعمال نشو هغه برابر دی هغه شان د دې مثال دې سره لکه پرس کته چاړه جوړ کې استعمالې نسې شي کټ کول لپاره اساس خو پتا کټ کو خو چاړه جوړ کې دا قشم واپس روانه نو زموږ په یو کیمیکل ریاکشن کې به انزایم ان چینج پاتې کی هغه په کې فزیکلی خرابېږي نه د دې علاوه بل زموږ سره دی اکټیو سایډ مطلب دا لکه پرس کې دا زموږ انزایم دی نو بری انزایم کې مطلب زموږ سره دوه سایډونه دا به خیر بیا خو په سټرکچر کې موای خو دلته موري اکټیو سایډ زموږ هغه ځای چې په کوم ځای باندې مطلب دا سبستریټ راځي دی پر نخلي د یا ماته یا روغي او چې څه وسه ټیک ده هغه ځکه ته موږ څه وایي اکټیو سایډ وایي دا زموږ سره اکټیو سایډ مطلب دا دی اکټیو تاسو پیژنئ کنه چې مطلب هغه کار کوي دا اوټساید ځای ته مونږ وایو نو په انزایم کې ټول اصل ځای دا دی دا ځای به د چې کوم دی دلته به یو سبستریټ مالیکول راځي کورو مطلب جوړول وخت جوړ به کې کماته وخت جو مات به کې دا به ان شاء الله د اکټیو سایډ باره کې نیکسټ ټاپک ان شاء الله خبر راځي د دې علاوه زموږ سره بل دی سپیسیفیسټي لکه بل پرس کې دا زموږ سره اوس دا انزایم دی ټیک ده نو دې انزایم له دا سبستریټ راشي د څه پټ کې دي شو دا ماته ولې شي کلیر خو د کې زموږ سره مطلب دا سبستریټ نشي لګیدي یا په کې مطلب دا سبستریټ هم نشي لګیدل لکه پرس کې دیو شکل مطلب مې دا د خبرې چې انزایم باندې یو کیمیکل ریاکشن لپاره سپیسیفیک خاص وي دې مطلب دا نه دی چې دا انزایم دا ماته یو دا انزایم دا ماته یو دا انزایم دا ماته یا روغي ټیک ده پرس کې د لپاره دا سپیسیفیک دا سبستریټ او د څه به صرف کار اګنور څه به دا کار نه انزایم کې یو دا خصوصیت چې دا به د هر کیمیکل ریاکشن یا د هر سبستریټ یا هر مالیکول لپاره په خاص کلیر نه بعد به زموږ سره سنسټیویټي د سنسټیویټي مطلب دا انزایم نه دی دا انزایم مطلب ډیر سپیشل سیز دی د ته کپرس کې ماحول چې کم ته پرووایډ کې هغه په خاص ماحول کې کار کوي لکه هغه ماحول به تاسو هم ټمپریچر ټیک ده ټمپریچر او یا مطلب زموږ چې کم پی ایچ ته اسیډیک یا بیسیک قصه ده لکه پرس کې دا انزایم دی دا انزایم زموږ په کوم خاص ټمپریچر باندې کار کوي لکه زه په تاسو زموږ د باډي ټمپریچر تقریبا 37 ډیګري سنټیګریډ دی کلیر نو کدی انزایم د ټمپریچر ته ډیر زیات کی هم به دا کار نه کوي او پرس کې ډیر زیات کم کی هم به بیا دا کار نه کوي دا سنسټیو او یا بل فرض کې دا زموږ د ټمپریچر ته ډیر زیات کم کی نو بیا هم دا انزایم کار نه کوي د مثال د تاسو در کوم او دا یو تاسو عام د ژوند لپاره یو لازمي څه دی لکه پرس کې دا زموږ سمای ده ټیک ده او دا کته موږ سره ورکوټ کول مده په دې مېدی په دې دیوالو کې تاسو پته زموږ سره هغه ګیسټریک جوس جوړیږي کنه په ګیسټریک جوس کې زموږ سره انزایم زی هغه انزایم بار ته راوځي چې بار ته راوځي نو دلته کې هغه مختلف خوراکونو باندې کار کوي خوراک ماته را ماته کلیر نو دلته کې چې کله وسته خوراک لکه بل فرض کې دا ستاسو په دې سور ورګه دا خوراک راغلی او دا بس دا انزایم به دا خوراک ماته کبل فرض کا په دې ټیم کې د خوراک په دې ټیم کې تا کولډ واټر اوس یا خو اوس ٹھیک ده مطلب ټنډ افانی نو دا یخ وبو راشي د دلته کې دا په خوري یخ دي کنه یخ دي او دلته د ماحول د انوایرنمنت د ګرم دي نو په دغه ګرم ماحول کې دا انزایم خو کولای کار کوي کلیر خو پرس کې دا یخ وبو به تر غولې غلې د مېدی ته نو دا مېدی نه ماحول ته یخ کو چې یخ کو نو په دې انوایرنمنت کې پوز دا انزایم استخفاشي کار ودانه کوي ځکه د انزایم دا قانون دی چې ته مطلب ټمپریچر پی ایچ د سیزن موته مطلب برابر ساتي کانسټنټ وته ساتي نو دې انزایم خو کم زموږ چې میده را پدې میده کې چې کم د سسې پروت دی هغه ګرم دی کنه کې هیټ شته خپل خو تاسو एकदम وبراوړی یخي وو نو دلته ماحول یخ شو نو دا انزایم اوس دا خوراک نشي مطلب ماتولې د دې ډایجیشن باندې خوراک نه کیږي
بیا اکثر خلک شکایت کوي یاره وایي قبض مې دی یا وایي خېټه مې خرابه ده معده مې خرابه ده. د هغې وجه دا ده دا خبرې خو پخوا نه نبي علیه السلام کړلې چې مطلب تاسو د خوراک نه وروسته اوبه مسکئ او داسې به څوک وي چې هغه به ګرمې اوبه وڅکي خو دا یخې اوبه ټول څکي که نه نو دا اوبه یخې چې راشي دلته کې به دا انوایرمنټ کې خوراک سره سره انزایم کار کوي دا انزایم لګي د خوراکونه ماتې راماتوي نو چې دا بس یخې اوبه راوړلې او معدې ته راغلي نو دغه انزایم د کار نه وځي دغه بیا کار نه کوي. داسې پی ایچ دی مختلف څیزونه دي انشاءالله په دې به که خیر خپل ټاپک دی کوو د دې نه علاوه بیا زموږ سره آن آف سویچ د آن آف سویچ مطلب دا دی لکه فلپرس کې دا د مصنوعي انزایم دی ټیک ده دا انزایم زموږ سره په خپل طبیعت کار کوي بس دته د چا د هیلپر ضرورت نه وي خو زموږ سره بعضې داسې انزایم لکه فرض کړه زموږ سره دا انزایم دی نو دې انزایم ته به د یو بل هیلپر پکې ضرورت وي هغه بل هیلپر ته موږ څه وایو کوفیکټر نو زموږ سره بعضې داسې انزایم شته چې هغه د کوفیکټر نه بغیر کار نه کوي. اوس دا کوفیکټر څوک دی دا هیلپر دی مدد کوونکی د دې انزایم مدد کوي نو اوس په دا انزایم اله آن کیږي ګورئ آن دا به اله آني کار به کوي چې داسې دا کوفیکټر لګېدلی په کوفیکټر باندې خپل ټاپک شته ښه انشاءالله هلته بیا کوم او دا بیا اف کیږي کله آن اپ سویچ به کله کېږي آن سویچ به کله کېږي چې کله اوس کوفیکټر وي او اپ سویچ به کله کېږي چې دا کوفیکټر ته دلی شي اوس به دا انزایم کار نه کوي. بعضې داسې انزایم پکې زموږ سره شته. ښه جناب د دې نه علاوه زموږ سره بل دی اینډ پروډکټ. اینډ پروډکټ مطلب دا دی لکه سپوز زموږ سره اوس دا انزایم دی او دې انزایم موږ له دا یو ریاکټنټ دی ټیک شو دا ریاکټنټ موږ دلته راغی او دا ریاکټنټ ته موږ له مات کړو چلو دا د مات کړو ورکوټ یې څوک مات کړو نو دا انزایم به د دې پروډکټ نه په کوانټیټي نه په کوالټي په هیڅ څه به اثر نه کوي. دا پروډکټ چې کوم جوړ شو په دغه به د دې څه اثر نه غلط اثر به پې نه وي نه به له کوانټیټي کموي نه به له کوالټي کموي هیڅ به هم نه کموي هغه شان سیز جوړ شو. د دې نه علاوه به زموږ سره دی ان ویوو او ان ویټرو. د ان ویوو مطلب دا دی چې دا به زموږ سره په بعضې انزایم زموږ سره ټوټل چې څومره زموږ سره انزایم دي هغه په جاندارو کې دنده کار کوي که نه لکه فرض کړه دا زموږ سره یو انسان دی ټیک ده د انسان په جسم کې دنده چې کوم انزایم دي لکه ما تاسو لکه د دې معدې د هغه راوړه په دې معده کې مطلب دا انزایم دي نو د لیوینګ سیستم کې یا په لیوینګ په جاندار کې چې کوم انزایم دنده کار کوي نو هغه ته موږ ان ویوو وایو. انزایم زموږ سره زیاتر ان ویوو کار کوي او ان ویټرو مطلب دا دی لکه فرض کړه دا انزایم دلته دی دا انزایم ته دنه بار تر اوسه بار په لیبارټري کې مطلب په خاص سپیسیفیک شي کې ته به دې باندې کار کوي نو هغه ته بیا موږ ان ویټرو وایو. کلیر انزایم زموږ سره دوه قسمه باندې دي مطلب موسټلی زموږ سره چې کوم انزایم دي زموږ په جسم کې په خپله جوړېږي او جسم کې دنده کار کوي نو هغه ته موږ څه وایو ان ویو انزایمز او بعض انزایم د جسم د لیوینګ سیستم یا د لیوینګ تھنګ نه بهر هم کار کولی شي په لیبارټري کې خلک استعمالي ساینټسټ هغه انزایم ته موږ ان ویټرو وایو. اخرنۍ خبره زموږ سره ده ایکویس انوایرمنټ. ګوره انزایم چې څومره هم کار کوي که فرض کړه هغه په جسم کې دنده کار کوي یا بار کوي هغه له به د اوبو ماحول پکار وي ټیک ده که داسې وچه ماحول کې مطلب انزایم کار نشي کولی ایکویس انوایرمنټ ورته ته پرووایډ کړي نو هغه به انزایم خپل پوره کار کوي. دا شو زموږ سره نننی ټاپک د کریکټریسټک اف انزایم په باره کې. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي انشاءالله په بل ټاپک کې په خیر بیا ملاقات کوم. تھینک یو الله حافظ.